बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रिंसिपल बल्कि हेडमास्टर गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल अजीम कला शहजादा सफ़ीउद्दीन साहब नेमूशपोर मेलमा वसरा मेलमनो कलीवालो माशुमानो बचियानो तालिब इल्मानो टोलो नमक से खुश आमदीद और अस्सलाम वालेकुम। सलाम न बाद यारा माँ हजूरा इशियत नस्ता माँ का दोरा तार दींदा सीधा जगह पदी स्टेज वाले नंगलान खुदा दे अल्लाह ताला करम दा खुदा पाक लो शान दा अल्लाह ताला करोड़ करोड़ शुगर चेजनन माता देवे गरीबई छे देवे मलंगई छे दस यो स्टेज नसीब केजी नो पदे बाद इज्जत अल्लाह ताला करोड़ करोड़ शुक्रिया अदा करो और वसरत स्टाफ खबरें हमूरा बार बार कहूँ हर फंक्शन से हर तकरीब से और बार बार दा खबरें केजी मलिक साहब नास्ता अशरफ अली खान साहब मुड़ा मीडिया टीम से कुंदा मुआज़्ज़ज़ रेस्पेक्टेबल टीम चागा मासर अल्फाज नस्ता जिस आगे जस्तायना होगा कोई चो खबरें कौन कौन किदेशी माना ज़्यादा मशरान माना ज़्यादा कोई खलक द कोई लड़न वाला खलक परे मजमे चलास्ती परे तकरीब से खुजनन खुशहाली पदे महसूस हों छे दा जलसे दा तकरीबात दा फंक्शंस दा हर कार हर स्कूल से कागा सरकारी स्कूलों नदी कागा प्राइवेट पब्लिक स्कूलों नदी पदे चे ददे तकरीबात हो एनकाद के जी चिदेता रिजल्ट दे हुआ द नतीजे वराज या द तालिब इल्मानो हौसला अफजाई वराज देना मख्शी शिकुम अम्यास 13 परुन कोरे चागा 23 मार्च मुकदस अम्यास आगा बाबरकत अम्यास चागा मुर्सर अल्फाज नस्ता 23 मार्च 47 ता चिकुम करारदाद पास सलेव मंजूर सलेव आगा यकीनन च तारीख पागे गवाही वर्ते खुजरा जो टॉपिक दे तालीम दा नूरे खबरे और मुफ्त इजाजत न राखे जदा तालिब इल्मानो पुबारी चे जो खबरे अस्कूल वाण दा बची नन तासू गोरो जदा दी मजमे ददे तकरीब चे कुम चीफ गेस्ट रवादा डॉक्टर खालिद रजा से अगन चे बदे कुर्सी नास्ता अगा हिम्मत करायला अगा मेहनत करायला अगर तासो अमूल होने बचानो दवा से ठाट बादी जिंदगी तेरा ला शहजादा से चिकुम नास्ता ने चिकुम पावर आगा तहसील दी या कुम इज्जत खुले पर करायला अगा हिम्मत और मेहनत पर बलबूते बादी नन तासो गोरो तासो अमूल होने खलक अगर तासो बचानो चिकम ने हो तारीख पागे गवादा तारीख पाने पागे गवाही वर गई चैनल गोरो लगा चलेंगे मक्ष तकरीब से मुर्दावे वो युवा खबर इंसानियत पले उनको चे इंसानियत चला दयो लोई शायरा इंसानियत दा पैसे सर ताल्लुक न साथी इंसानियत को बेला मकाम लरी कला चियो इंसान दा इंसानियत हासिल सो इंसानियत पचराला है अखलाक पचरालन अगा कोरोना लोई इंसान दा अगा तोलो तपतरा चे पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चागा उसने खुल्क मालिको अगा बेहतरीन अखलाक मालिको नो बचिया नो कचीरे तासो मुर्श पजा चे अखलाक रावलू इंसानियत रावलू हकीकी मोहब्बत रावलू नो गवरज लरेला चे तासो मुर्बा पर मंजूर होता पर से दो चे कामयाबी मुमु यो शेर दा दिया लामा से डॉक्टर से वही नहीं है तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पे नहीं है तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पे और तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पे अल्लाह ताला ने चाह मेहनत न सह गई अल्लाह ताला ने चाह हिम्मत न सह गई हो कचेर का मुर्श नन ददे कपड़ों कदरों को ददे टोपियों कदरों को
د مور او د پلار پیسې قدر وکړو د پلار مزدورۍ قدر وکړو نو هیڅ کله سوال نه پیدا کېږي چې یو بچی به منزل ته په رسېدو کې ناکامه شي بلکې هغه به همیشه کامیابي مومي تاسو ته پته ده چې تاریخ ډک ده نن هغه خلکونه لکه څرنګه تاسو نن وینو اسامبلو چې کوم خلک ناست دي یا هسپتالو چې ناست دي یا په دې سکولونو چې ناست دي دا صرف او صرف دا تاسو موږ باندې په ټاټونو ټیم تیر کړی ده او هغه خلک نن د همت او د مهنت په وجې سره په کرسیو ناست دي یو متل مخکې واقعه و په نیټ باندې چلیږي په فیسبوک باندې چې دنیا چې اولنی شی چې شی دا امن پسندي جنگ جګړې دا نیستي راولي قحط راولي همیشه دپاره هوښیار انسان هغه ده تکړه انسان هغه ده چې هغه ته که چېرته یو کس داسې وي چې هغه نادان وي کمعقل وي لقمان حکیم نه چا پته وکړه چې بھائی حکیم صاحب ته هوښیار ولې نو هغه په جواب کې ورته وایي چې بھائی زه هوښیار نه یم بلکې کوم کار چې کمعقل کې آز نه کړم اوس خبره داسې ده خبرې ډېرې دي معلومات ډېر دي خو بهرحال مانه نور کسان ناست دي مشران ناست دي زه صرف دا وایم چې د یو طالب علم مطلب چې تا مور او پلار دې سکول ته رلږي او ټوله ورځ ضایع کوې دا صرف او صرف د سبق حاصلولو دپاره تعلیم حاصلولو دپاره که چېرته تاسو موږ وخت قدر وکړو بله خبره دا چې وخت دا یو قیمتي شی ده دا تاسو ته بچیانو د یو تحفه میلاو ده دا عمر د نادانۍ عمر ده دا د الله تعالی له طرفه هر چا ته میلاویږي خو که چېرته د دې عمر کنټرول تاسو موږ وکړو نو موږ به کامیابۍ طرف ته رسېږو موږ به منزل طرف ته رسېږو او یقینا په دې خبرې چې شک نشته چې تاسو موږ ته ټولو ته دا پکار دي چې موږ به د مشرانو قدر کوو په کشرانو به شفقت کوو او بله خبره ده چې چېرته مشر ناست دي یا ولاړي نو یو طالب علم ته دا پکار دي چې هغه مشر دا ووایي چې واقعي دا یو تعلیم یافته کس ته دا د سکول سټوډنټ ته دې نه عبرت اخیستل پکار دي او دې نه سبق اخیستل پکار دي بله خبره ده چې دنیا نن سبا ډېره تیزه روانه ده دې زمانې ته موږ په تیزه زمانه وایو او دې تیزې زمانې چې موږ ته تیز رفتاره چلېدل پکار دي ولې چې دا خبره موږ بار بار کوو چې دا یوه د ټیکنالوژۍ زمانه ده یوه د ساینس زمانه ده یوه د کمپیوټر زمانه ده تاسو وګورو نن موبایل یو ټچ ډبای ده په هغه باندې ویډیو کال وګوره یو کس په برطانیا چې ناست په سعودي عرب چې ناست او بل کس دلته د هغه پکچر تا ته لیده سي او د تا پکچر هغه ته لیده سي دا واقعي یو د کمال خبره ده او دا د الله تعالی لوی کرم لوی احسانات د مخکې زمانې انسان که چېرته نن اور بیدار شي نو به ووایي چې دا ایجادات نه دي بلکې دا ایجادات نه دي دا جادو ده دا منتر ده نو په دې خبرو چې شک نشته نو بچیانو دا یو خواست ده چې تاسو ته دا کومه ځواني چې میلاو ده دا د خدای له طرفه تحفه ده بیا دا خبره کوم او موږ به د دې ځوانۍ حفاظت په خپله کوو موږ به دا ځواني ضایع کوو نه ولې چې تا نه کوم ډېر توقعات دي د نن یو ماشوم د نن یو طالب علم هر فنکشن چې موږ دا خبره کوو چې دا د مستقبل دا به د سبا ورځې یو ټیچر جوړېږي دا به د سبا ورځې یو افسر جوړېږي دا به د سبا ورځې یو انجینیر جوړېږي دا به سبا ورځې یو سرمایه‌دار جوړېږي نو دې خبرې چې هېڅکله شک نشته ده او که چېرته تاسو موږ همت او محنت باندې یقین وکړو ټولو نه غټه خبره یقین امید ساتل او دې چې شک نشته علامہ صاحب وایي چې خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا نو بڑے خبر کې شک نشته ځکه چې کومو قومونو کومو خلکو چې د خپلو حالاتو بدلولو کوشش په خپله نه ده کړی هغه چې هېڅکله چینج نه ده راغلی هغه چې تبدیلي نه ده راغلې نو ټایم کم او د ټایم کمۍ په وجې سره زه معذرت خوایم ولې چې ما نه شاته نور تقریر کوونکي دي مقرران دي ډاکټر صاحب راځي شهزاده صاحب ناست ده نور داسې ریسپیکټیبل کسان ناست دي قابل احترام استادان صاحبان نو زه تاسو یو واري ته بیا شکریه ادا کوم او د الله تعالی ډېر مشکور یم
कि मां वो गरीब का नंदा से उसके बाद उलाट दामाद पारी यो इज्जत खबर अदा यो फखर खबर अदा नो पाखिर जी और शेर खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। पाकिस्तान जिंदाबाद।